लगाना चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। او دا کوټي خان زمونږ تحصیل د میر دپاره منتخب شو، اول یې زه ټاکلی وم او انشاءالله چې څومره زمانه کېږي زه به ورسره خپل طرفه تعاون کوم، منډه به ولوم، په کوم ځای کې خبره وي، په کوم ځای کې ناسته وي، په کوم ځای کې ملګری وي، په کوم ځای کې رشته دار وي، په کوم ځای کې دوست وي، په کوم ځای کې له 20 کسان کرکټیان وي، نو زه به د کوټي خان دپاره دا پیغام خلکو ته رسوم چې تاسو پر روان الیکشن کې دا مهر په شعر باندې ووایئ. زمان ور په کوټي خان یم، زه د شفیع الرحمن د صدر صاحب د دې ټولو ملګرو د مشرانو ډېره شکریه ادا کوم چې موږ له دومره غټ عزت راکړو او موږ د تحصیل د ناظمۍ د سیټ ته ودرئ. زه دلته چې په ثمرباغ تحصیل کې کومې مسلې دي دا ټولې ماته معلومې دي، که د بجلۍ دي که هره مسله ده ټولې دلته زه اوسېږم دا ټولې ماته معلومې دي. انشاءالله که سیټو کې زموږ قسمت شوی او موږ وګاټو نو دا به حل کوو، او که وم نه ګاټو نو هم موږ به د خپل د پنجاب پورې د خپلو مسلو منډې واو او ثمرباغ په تحصیل چې څومره مسلې دي د دې کوشش به کوو چې زمونږ د پارټۍ ته راغی، موږ له دونه مینه راکړه او موږ له مینه ورکوو. د ده لپاره موږ نوټیفیکیشن ور جاري کړه تحصیل معیار دپاره. شفیع الرحمن ښه په خوښۍ کېناستو او کوټي خان ته موږ تحصیل معیار دپاره انشاءالله چې الله به دله عزت ورکوي او چې زموږ نه څومره وس کېده زموږ د وس نه که د پیسو تاوان و هر قسم منډه به دله موږ واو او زه د ټولو ملګرو هم ډېره شکریه ادا کوم چې په دغه پاکستان او مسلم لیگ لازم او مظلوم دي. موږ به ټول عمر دغه د مسلم لیگ په خدمت کې یو او د ده دپاره به د شپې او د ورځو منډه وهو او خدای به کامیابۍ او موږ به ثواب موږ په خپل وس باندې کړي او د هر ځای کېږي په دې اطرافو کې او په دې دیهاتو کې نو موږ به ولا انشاءالله او شانه به شانه د دوی سره ګرځو او دوی له به ووټ پیدا کوو او انشاءالله دا به کامیابو او کامیاب به خان ورپې کوټي خان باندې رایه راغله او د تحصیل میرشپ دپاره دا زمونږ امیدوار شو. انشاءالله د دې دپاره به مونږ هر قسمه منډه ترډه وهو او امید هم دی چې دا ګټه به دا ځل د شعر د دې ځایي نه حاصلوي او مونږ به خپلې پارټۍ ته د دې ځایي نه د تحصیل میرشپ یو ګفت ورکوو او مونږ ورته دا ښایو چې د پاکستان په بر سر کې شعر ژوندی دی، د نواز شریف بیانیه ژوندی ده او په هر ځای کې به مونږ دا چغه وهو چې کوشش دی او محنت به مې چې د کوټي خان دپاره به د خپل اواز د دې ووټ دپاره چې کوم دی د دې ضلعې ګوټ ګوټ ته رسوي انشاءالله. د کوټي خان منتخب کو د پارټۍ فیصله همدا وه چې مطلب دا مونږ مخکې بوځو وړاندې باندې او د دې قوم دپاره خدمت وکړي، د بجلۍ کاري هغه ټول مسایل چې کوم دی کوټي خان او مونږ ته هر څه پته ده نو انشاءالله تعالی مونږ به د دې سره د پیسو هر څه وجه باندې منډه وو که څه قسمه کار دي د دې سره مونږ خپل پاکستان مسلم لیگ دا یو داسې پارټي ده چې د ټولو خلکو اوس نظر دی. انشاءالله تعالی ټول خلک به انشاءالله شعر له ووټ ورکوي او محمد زمان به زمونږ د تحصیل ثمرباغ معیار. پاکستان د مسلم لیگ نه پاکستان نه چلیږي، دا یوه درانه پارټي ده او دا قیمتي پارټي ده او خبره دا ده چې د عمران خلکو هم هغه ولیدي چې دا خلک یې څه وکړو څه فساد یې پرې وکړو. پاتې جماعت اسلامي والا یا چې کوم دی نشتلیانو هغه هم د دې ځای کې ټول محدود دي، د 2 سیټو خاوند دي، د هغو هم څه نشته. نو په غیر د نواز شریف نه دا مسلم لیگ نه دا وطن نه دغه کېږي. انشاءالله موږ به د بنشهر سر نه کده دا پارټي کامیابه او پنجاب ته به رسوو انشاءالله. اوس پې د موږ د پازو شو انشاءالله نو موږ به ټول دا کوشش کوو چې خپل ملګري له خپل منظري له نواز شریف له دا وکړو.